و یو میرویس خان بابا کړې وه که په دا تاریخ زه څم نو ډېر راوږدېږي خو ابدالي بابا چې کومه جرګه کړې وه هم تر خپله یې لوکا پورې محدود وه تاسې تاریخ وګورو همدغسې که میرویس خان بابا کړې وه نو هم تر خپله یې لوکا پورې محدود وه خو چې کومه ده اوس تاسې کومه جرګه وکړه دا به انشاءالله دغه لپاره د خلک الفاظ لټوي چې په کومو الفاظو دا خلکو لیکي وي دغو خلکو دا مېړونه ولیکي چې ټول پښتون ولس لار بار یې سره یوه دسترخوان له یوه ټغر له راوسته او سره کېنولو गुंडागर्दी नामंजूर ये गुंडागर्दी नामंजूर ये तालिबगर्दी नामंजूर ये तालिबगर्दी नामंजूर ये पुलिसगर्दी नामंजूर د درمن عزتمن د خیبر چې څومره مشران او کشران دلته راغلي لنډي کوتل د باړې نامې نشو اخیستی ټولو له ستړي شو یو په خیر راغلو په درمنو بس مشرانو خبره وکړه تجویزونه یې مې ورکړل او زه صرف په خیبر باندې خبره کوم او بیا په کوم کوږي خیل باندې الحمدلله خیبره چې کم تاریخ ته کې خو کم غیرت کم نن دی وکړو بیا کم نن و غیرت چې ما کم کوږي خیل وکړو زه ته په دواړو لاسو سلام کوم د درمنو الحمدلله چې ګوره د مونږ د کومې دوې خبرې وې یوه خو ډېره غټه خبره وه چې د پښتون خبره وه د مونږ په خاوره وه منتظمین یې چې کوم د پی ډي ایم وه او د ټول پښتون خبره وه او میزباني یې چې کوم د مونږ کړې وه نو چې په کم غیرت او په نن باندې او په میلمستیا باندې تاسو دلته استقبال وکړو خپلې وجرې مې ته کولاو کړې او چې کوم مطلب ځوانان او مشران خبره چې زنانه کم مطلب شیلینګ وشوه کمې ډزې وشوې په خلکو باندې دا کومه ټیپونه وشول او زنانه چې کوم اوبه راوباسلې پوه شوې خلکو له او ماشومانو چې کوم چړکونه کول په لیاره باندې او مېلمنو د کپړې وړې ووینځلې یې نو زه مشکور یم زه ټول خیبر ولا کم کوږي خیل چې کوم دی مشکور یم بس که درمنو ډېرې خبرې نه کوو ما خو خپل د تجویز دی چې زه برکت اجلویه یم بس برکت اجي مونږ مشر کړی ټول خیبر طرف مې ورکړی او انشاءالله تعالی مونږ په څنګ په څنګ سره ولاړو پوه شوې صرف د یو تجویز مې دی چې بس د ټولو قومونو نه د خیبر پنځه مشران راواخلو انشاءالله تعالی وایي دغه دپاره وایي چې کوم د کمیټي جوړه شي وایي خیبر په سطحه باندې چې په کوم ځای کې هم د پښتون خبرې وي انشاءالله تعالی ښه په غیرت او په ننګ باندې کوو چې څنګه یې وکړه او زه صرف د قوم کوږي خیل او خیبر له یم چې کم ننګ دې وکړه کم غیرت دې وکړه بس تکړه شه ګوره چې پر روان وخت کې دا غیرت و د پښتو چې کومه کړې او کم ولاړ وي چې مونږ دغه شانتې ولاړ وي چې نه چاله ټیټ شي نه خرڅ شي او نه چې کوم دی وډار شي دا درې خبرې چې کوم دی ځان سره وساته انشاءالله تعالی مخکې ویم دا تاریخ دی چې کوم دی کې خو د سوونو کالو لپاره کې خو انشاءالله تعالی دا سوونه کالم دا سوونه کار پس انشاءالله تعالی دغه یادېږي چې کوم دی او صرف ډېر په معذرات باندې خلک چې اختلافات ما راوړله او زه د یوه خبره کوم چې په ګوګي خیل کې مې صرف قوم کوږي خیل خیلی او خیبر مې خیلی د څلوېښت 50 کسه مې نه خیلي پوه شوې چې هلته دلالان ناست دي او مدبران کوم ناست دي هلته که نه په تحصیل کې دا مې نه خیلي پوه شوې دا هلته چې کومه منډې لګېږي که نه شپې په 2 بجې باندې چې کومه خبره کېږي د پښتون خلاف و د خیبر خلاف و د کوږي خیل خلاف تاسو ولیدل چې موږ درې درنې وشو په 3 کاله کې و یو پښتون غټه جرګه وشوه تاریخي جرګه وشوه او دغو دلګانو او دغو مدبرانو چې کوم دی د کوږي خیل او د خیبر او د پښتون چې کوم دی مخالفت کړی او دلته یې خپله دلالي او دلته یې خپله مدبري کړې او پوه شوې انشاءالله تعالی هېڅکله به موږ کوږي خیل او خیبر مخ نه کړو دغه خلک زه یوه خبره ګوره ته کم کوږي خیل واوره چې انشاءالله تعالی موږ د ایډیفیس خبره هم شوي او په نوکاتو کې چې کوم دی پالنیا کې دغه خبره هم شوي چې انشاءالله تعالی ایډیپیس
چې خپلو علاقو له سي نو ټول پښتون به ورسره سي مونږ خبره وشوه وزیر اعلی ذمہواري اخیستې او بیا ایم پی ایګان ورسره مینګان ورسره ډي سي چې کوم درغلی کوم په ګوګل په منځ کې چې کوم د ذمہواري واخیسته انشاءالله تعالی یو ځای کولاو شو تور سفر او انشاءالله تعالی چې نور نوټیفیکیشن کوم وشي په ماغه نوټیفیکیشن باندې سو کا چیرې رکاوټ یې جوړ کړو زه بیا د ځنه کال ورکوم ان شاء الله تعالی چې ټول پښتون وې دلته راسي او بیا چې کوم د ځنه مات شي وو روزګار هغه خروالې سره لوي کا خېمه راسي ان شاء الله تعالی اس قدرمنو یو ځل بیا خاص کر د ډېر خپلې مشران ټولو حسن امین شمه غستای کلندې کوتل نه شاکر ملک ته دا شانت عمران لاله محمود حسین ملک ته بازارګل جی هاشم جی نو بس ما چې کوم دی په خیبر کې دغه شانت منګیالي او دغه شانت غیرتی چې څنګه خبرې وکړي چې رونه یې ګوره تیر کړل لکه هاشم ته و چې درې ورځې مې جیل تیر کړو نو دغه شانت غیرتی مشران چې کوم دی په کار دي دغه شانت دلالان او دغه شانت مقبران موږ نه په کار پوه شي دغه کام کوږي خیر او خبره چې کوم دی ضرور نشته بس ان شاء الله تعالی دغه زه بغیر د مشورې یو اعلان کوم چې دلته برکت اجازه زویان چې ان شاء الله تعالی چې کلم د خیبر غونډوي بس په دا خیبر باندې وی په باب خیبر باندې وی دا زموږ ته وټاکلو ان شاء الله تعالی من دلته وکړو خیری را غونډي بل کوم کوږي خل لازم یو خبره کوم چې مونږه هفته واره کومه جرګوي د اتوار په ورځ وی نن اتوار ورځ وو بس نن وشوه دلته غونډه وشوه ان شاء الله تعالی آینده اتوار مونږ غونډه په دغه ځای باندې وی کا خیری مونږ نه په تحصیلونو کې غونډه کوو ونه را غونډي کو بعد دا سره غونډيږي د دلالان او مقبران مالته اول د چې د حکومت او په سرکاري چې باقي واګنيږي مونږ ان شاء الله تعالی نه په سرکاري چې بوګي غنيګو مونږ چې کوم د منډه چاخي یو کوم منډه چاخي یو سرکار منډه چاخي نیو پوښونه ځان سرکار منډه چاخي جوړو ان شاء الله تعالی د برکت جی سره بالکل څنګه په څنګه ویلوړو چې کومه خبره کوي مونږه خبره طرف ورکړای او بل خبره زه دا کوم انټيليجنس ادارو لا چې ګورا کم نوټیفیکیشن کم مطلب عالمیه جاری شوی او 22 نوکات باندې ان شاء الله تعالی پاکه دویم یشته ټیم د دویم یشته ګوره مونږه تکسو او بیا ان شاء الله تعالی موږ دا شانتي مونږ دیګو او د شوی چې کوم د عملی کوو بل ګوره مونږ ډیره افسوس خبره زه د ظالم حکومت او جابر حکومت لایم چې مونږ ګوره لاس کاله وشو 15 کاله وشو چې مونږ خلک ورکتي ولا په ځای چې ګوره مونږ زنانه یو ته په کور کې په انتظار ناسي چې نه دوکونه کېږي او په انتظار یې چې ما خوند نه راشي او سبا راشي او میاش پاس راشي او چې په دا کې ګوره لاس او 15 کاله تیر شول نو جابره ظالم ازه ته دا یې چې دومره کار خو وکړه چې یو لس خورولګه چې د سړی مړ شوی او یا مې رپې خو چې دا غزنانه چې کوم دی مونږ د خويند او مایندې چې کوم په کورونو کې ناشتي په نکاح کې چې یې مونږ نکاح کوو شریعت مطابق و یا چې کوم دی خپل خوندان کمړوي چې نکاح یو کو پوشي او کا جاندي چې راشي او خپل کورونو راشي نو ظالم دغه کار خو وکړه کنور نشي کولای زه تا د سټیج نه ګوره په سوالیات طریقه باندې وایي کني بیا چې دوی مې شتيري شي ګوره بیا چې کوم دی ګریوان نه ګوره لاسه چوینه ته دا خبره کوي ظالما دا موږ خبره چې کوم داینه دا د ظلم خلاف دا که جرنیل وی او که کرنیل وی او که وزیر اعظم وی او که انټيليجنس اداري دا ووري چې کومه پرې دا ظلم نیوي دا ظلم دی نیوي پیخای کنه زوی دا نارام و هم زوی لار و بر نارام و هم زوی کرنیل مرد آباد نارام و هم زوی تا جرنیل خلاف نارام و هم تا خلاف چې کوم دغه فراغم چې کومه پرې په ما کې ثاني وي و دا ان شاء الله تعالی موږ در روان نسونه ما غشند کوي ان شاء الله تعالی چې کومه پرې د جبر و ظلم نیوي پیخای یو ځل بیا زه د ټول خیبر د کوم کوکي خیر مشکور یم او د خپل یو مشرانو چې دلته راغلي او موږ سره کوم غیرت وکړو او دا غوړه یو مثال یو تاریخ کې خوښ چې زه تاسو یو مثال درکوم دا نه چې ناشته و شاکر جی غوړه پارس بوي باندې وي د ټول پندال لاس فریزه چې کوم د ناشته راوړ ټول پندال لانو دا موږ لپاره څومره د فخر خبره و چې یو مشر بخپل راسي چې مالک وي او مشر وي او خپل علاقہ کې او خپل خاوره کې چې کوم دی د ملمانو ملمستیا کوي بس چې کومه تاریخي خبره وشو ان شاء الله تعالی دا لاس اوچت کو سره چې دا
دا شی چې موږ دا شانتي برقرار ساتو کنه ان شاء الله تعالی او الله په کلام یې ساتو کنه ان شاء الله تعالی کپړه کوم سرونه لازم چې موږ ملماره چې ان شاء الله تعالی د خاورې لکه پښتون وي او که بلوچی وي ان شاء الله بلوچ او پښتون سره چې کوم د ظلم شورای موږ من داسې قدر او عزت کوو او من داسې به چې کوم د ننګ او غیرت کوو والسلام दहशतगर्दी ना मंजूर, ये गुंडागर्दी ना मंजूर, ये गुंडागर्दी ना मंजूर, ये तालिबगर्दी ना मंजूर, ये तालिबगर्दी ना मंजूर, ये पुलिसगर्दी ना मंजूर. 15 کاله چې دا وطن باندې په وزیرستان کې راکې پیښې شوې چې شمار یې بې شماره دي خو دا شمار یې په څه نه څه حده پورې په دغې پښتون جرګې یا پښتون عدالت جرګې په هغه خپلو عدالت شمارو کې راغونډ کړي دي او هغه نشر کړي دي خلک یې پرې پوه کړي دي دا ظلمونه چې ما څومره په تاریخ کې کتلي دي په یو ملک کې د خلکو سره حتی چې فلسطین کې او په برما کې د هغو سره هم نه دي شوي لکه کوم ظلمونه د پښتنو سره شوي مونږ تر اوسه پورې عزیزانو خپل زخمونه ژاړو خپل زخمونه څکو دغه نه د راوتو لپاره یې مونږ سره صرف یو لیار وه هغه لیار دا وه چې پښتون دی په کم از کم ایجنډا باندې په لږو نکاتو باندې چې څومره یو دو وس کېږي چې اتفاق راتلی شي په دومره نکاتو یې پښتون راغونډ شي او په هغه اتفاق وکړي او هغه ودرېږي په هغې باندې نو عزیزانو تش په دا چې موږ د ځان سره زیاتي بار بار یادوو په دا مسایل نه حل کېږي د مسایلو د حل دپاره چې کوم دی اول دا چې څوک مې قتلوي څوک مې تباه کوي څوک ظلم راسره روان کړی دی مدعي پېژندل دي او مدعي الله فضل باندې چې په دا جرګه کې وپېژندل شو مدعي معلوم شو ظلم ولې راسره کوي د ظلم وجه معلومه شوه اوس د موږ سره دوې خبرې پاتې دي یو د پښتون اتحاد راغونډول او بل چې کوم دی د عملي قدم پورته کولو لایحه عمل دا دوه شیان پاتې دي په درویشتو نقطو چې په هغه کې د هرې ضلعې د ټولو خلکو تجویزونه شامل وو ما چې کوم تجویزونه وړي وو هغه ما ځان له تجویزونه نه وو هغه خیبر تجویزونه وو او په خیبر چې څه تیر دي د خیبر چې کومې مطالبې دي د خیبر د ولس چې کوم مشکلات دي هغه ټول تجویزونو کې لیکلي وو او داسې د هرې ضلع والا هلته چې موږ لاړو و د اتیا کسه چې تاسو یې بار بار یادوئ دا راغونډ شول و زه په منځ کې ته یوه خبره کوم چې ما انتخاب چې کوم دی تاسو باور وکړو چې نه مې دغه لپاره لابینګ کړی و نه مې کله د خواهش اظهار کړی و نه ما ځان کاندید کړی خو د تاسو یو جهان مننه په دا تیره ورځ چې کومه په 13 اکتوبر باندې کومه منظور پښتون جلسه کومه کړې وه او ولسه په هر ضلع کې او په هر علاقه کې پسون راجر کړی شوی و د ضلع خیبر عوام چې کوم دي افریدي چې کوم دي هغو هم مشران کشران ټول په ګڼ تار سره وتي دي او هغو هم خپل عمل پسون وکړو دلته بیا د مشرانو سم خبرې کوو د ملک نصیر کوکیخیل صاحب هم خبرې کوو چې هغه څه وایي مخکې له عمل
سری چې اختلافي خبرې خبر کې هم ډېر خلک دي د هغې پوره به یې عمل جوړوي په هر یو په هر قوم کې په هر حق کې به یوه کمیټي جوړوي مشرو څه خبرې کوو بل خبر کې داسې خلک دي چې ډېر زیات د پی ټي ایم سره عدالت پورې کوم چې ټولو خلکو چې اوس کومې مطالبې دي او کومې خبرې کوي دا ټولې پکې نغښتې دي په هغو دوش په نقطو کې په سر کې چې کومه خبره ده یوه خبره هم په هغې پورې نه کېږي چې په وطن کې د امن نه وي یو کومه سر خبره چې کوم دی مونږ په دا وطن کې مونږ د امن قیام غواړو ها مونږ تاسو خو ډېر شیونه غواړو د امن قیام هم غواړو بندیان دم آزاد شي د شهیدانو حساب کتاب هم وشي لستونه هم جاري شي هغه خلک چې بندي شوي دي هغه یې زر نه زر راخوشي شي او چې کم نشته یې سره د هغو لستونه جاري کړه چې هغه خلک زړه صبر شي نور چې څه شوي دي حساب کتاب بیا په خپل وخت کوو خو دا خو وکړه دا خو په وس کې چې ویژلي دي مړه یې نه لیست یې جاري کړه چې کورنیو تسلي وشي چې دا خلک بس نور انتظار ورته نه کوي نور حساب کتاب هو په دنیا کې چې اوسېږو سره نو حساب کتاب ورځ به انشاءالله چې موږ به تاسو دغه دنیا ظلمونه په دا دنیا کې راسي انشاءالله نو عزیزانو دا تفصیلي خبرې ډېره تجویزونه راغلل دلته ماله چې دا دوره ضرور کوو د هر قوم دوره یې کوو د هر علاقې دوره یې کوو او پاکې چې کوم دی د هر قوم تجویزونه او د هغو مشرانو سره یو تنظیمي ډانچه جوړول دا یو انتهایي ضروري دي خو یو په یوه خبره سره ځان پوهول غواړو چې موږ یو چې امن غواړو آیا تاسو بل جنګ شروع کول غواړو پر وطن نو دا مسئلې به څنګه حل کوو چې بل جنګ نه کوو د هغې لیاره شته ریاست خبره به ترې پرېږدو دا فوج دا غواړي چې بهانه جوړه کړي او موږ جنګ ته راکاږي خو موږ چې کوم دی بله طریقه لرو بل حل یې لرو بله وسیله یې لرو و هغه یې د پښتون قومي اتحاد تاسو باور وکړو زه خبره په هر ځای کې تقریر کې کوم چې د کائناتو د ټولو نه لوی برتر ذات چې کوم دی الله تعالی دی و د ځمکې د ټولو نه لوی قوت ته قومي وحدت دی دا تاسو باور وکړو دا مستنده خبره ده تاسو د قومي وحدت طرف ته قدمونه واخیستل یا مکمل شوی نه یې کمپلیټ شوی نه یې نو زه تاسو له زیری درکوم چې کوم میشن کومه خبره د کومې مسالې د حل اراده وکړي خو اول قدم پورته کړي ته دا پوه شه چې نیمه یې حل کړه د اول قدم پورته کول دا نیمه حل شوه نو خبره مې دا کوله چې که پښتون ته اتحاد شو دا 3000 په ضلع باندې راوتل دا خلکو پروپاګاندا وکړه چې دا مسله دا لښکر خبره هم کې داسې وشوه هغسې وشوه دا هغه لښکر نه دی دا د چنګیز او بابر لښکر نه دی دا د احمدشاه او د میرویس خان لښکر هم نه دی دا زمانه بدله شوې ده نن چې په څه شي جنګ کېږي نن چې په څه شي مقابله کېږي هلته کزارې بیلې وي دا سوشل میډیا ته هتیار دی دا غونډېدل ته هتیار دی دا قومي وحدت طرف ته روانېدل د تا هتیار دی خو یوه ورځ به داسې راشي د الله په فضل باندې الله د اتفاق سره ملګری وي داسې ورځ به راشي چې ته دومره اتفاق مضبوط وي هغو څو پوینټونو باندې ما یقین دی چې څومره سیاسي پاچیانې وي دا سیاست چېرته کوي په بیا وطن کې وی کوي کنه نو چې تا وطن دی تا په اختیار کې نه په سیاست چېرته کوي دا به هم په دا پوه شي خیر دی که لیډرشپ یې هر شانې وي د عوام خو په دا پوه شي چې اول خو زه خپل وطن ګټم او په خپل وطن کې خپل اختیار ګټم
هغې نه پس زه سیاست کوم چې حکومت په کوم طرز وچلوم سیاست والا خو دا خبره تاته کوي چې او دا هم ته شته چې بې سیاست نه ریاستونه نه چلېږي ریاستونه سیاسي ګوندونه چلوي خو چې تا د ریاست لپاره مځکه نه وي یا تا اختیار نه وي یا تا په وسایلو د خلکو قبضه وي ته یې په څه شي چلوي ته خو ده اختیار ته سره رسېدی نه شي نو څه وکوې په قومي وحدت کې تر هغه پورې ودرېږي چې تا د وطن له د وطن خلکو له اختیار نه وي اخیستی نو عزیزانو دا یې ابتدا وه 3000 خلک په ضلع باندې راغونډېدل دا کېدی شي چې موږ دا قومي تنظیم په قومونو کې خور کړو و دا تعداد چې کوم دی 10,000 هغه ته ورسوو په ضلع ته ورسوو دا ممکنه چې دا تعداد 50,000 په ضلع ته ورسوو همدغه تا طاقت دی په دغه طاقت باندې چې کوم دی ته خپل حقوق حاصلوې ته په خپله خاوره او په خپلو اختیاراتو باندې په اختیار څښتن کېږي په دغو دا طریقه دا یې طریقه ده دا یې راز دی خو دا یې لیار ده چې بل جنګ نه کوې نو بیا راوځه بیا راوځې خیر دی که په 2-3 میاشتې کې یوه ورځ روزګار دې ورته پرېښه یوه ورځ ضروري کارونه یې چوټي کړل خو دغه ته راوځې ځکه چې دا میسیج دا تمام پاکستان ته هم رسېږي دا میسیج چې کوم دی هغو خلکو ته هم رسېږي چې چا نه ته غوښته کوې دا فوجي اسټابلیشمنټ ته او دا میسیج چې کوم دی تا د تمام دنیا قومونو او ملکونو ته رسېږي داسې نه ده چې د پاکستان په دنیا کې واحد ځان له یوه جزیره کې اوسېږي دا د ورلډ کمیونټي یو ممبر دی خلک به د بهر نه پیدا اعتراضونه او ډیمانډونه کوي چې ورویه ته شوی په وطن کې یو ظلم روان کړی دی او ریاستونه په ظلم نه چلېږي دا کیسه ختم کوه دا حل کړه نو عزیزانو وخت هم ډېر نه اخلم یو تجویز مې دا دی چې ماله د هر قوم په سر فلحال 15 کسه زه تجویزویم چې څومره قومونه دي په خیبر کې که هغه شلمانه وي که شنواره وي که څښاخیل دی که مبرخیل نږدېخیل او کاکل حتی چې ستوريخیل چې کوم دی دا هم د موږ سره په ورورولۍ کې دغه طرف ته دی دا 15 تنه په قوم باندې چې کوم دی دا د ما سره ضروري دي باقي قومي مشران ما ته دومره محترم دي دومره ما ته غټ دي لکه دغه د تاتارې غر هر یو قومي مشر او د هر یو قومي مشر شاته د مشرانې یو اوږد تاریخ وي او زه چې کوم دی یو ځل د تاسو موجودګي کې بیا هم چې کوم دی ملک نصیر احمد ته چې کوم دی سلام پیش کوم زه داد ورکوم چې هغه په کومه طریقه باندې چې دا د ملکانو د ادبي د مافي ملکانو په روایت کې ډېره کمه وي خو دا قرآني په پلار په نیکه و دی چې کوم د مونږ سره ملګری دی په دا طرز چې په کوم هغه باندې د ودرې په مېړانه او بادرې باندې نو هغې مونږ چې کوم دی ستایونه کوو او دله بیعت ورکوو نو زه خپلې خبرې په دا ختموم چې یو خو دا 15 په قوم باندې په دا باندې تاسو مشوره وکړو که اوس هم تجویزولی شول که نه د ټلیفون نمبر یې ورسره واخلو او د دورې آغاز هم شروع کوو نو چې هر یو قوم اول تیاری ولري چې هغه 15 کسان هم په ځای کې موجود وي او د شاوخوا نور مشران او ځوانان ګوره ډېر سخت ضروري دي هم تاسو سره دا ځوانان راوښکل چې دا هم پکې موجود وي او ځوانانو له هم چې په دا کې په دا کوم فارمیټ جوړول د خیبر چې په دا کې هغوی خپله حصه وي د ځوانانو